ابو دغه ناستی ابو جهل او د مکی سرداران ناستی او ابو طالب ناستی. ابو طالب نبی کریم صلی الله علیه وسلم ما شوم لري کړي نکره ور تپاتل. ابو طالب را غوښته ورواره راشه دا خلق ټول سرداران دا غلی دی جوړه کو مذاکرات چه وته جوړه کو څنګه جوړه کوي جوړه دا کوي چې تا خپل اوسه پورې تا ته وي چې خپل دین به دې نه استعمالې په خپل دین به عمل نه کوي اوس دا ته اجازت دی خپل دین دې چلاوه اسلام بالکل بالکل اجازت دی او دویم د لخزم در کوي چې کومه دې خوښه دی وي دا خو د قوم خاوند دی او ښکلی هلک دی چې کومه جینۍ خوښې دله درکوي او که د مکې مشري غواړي هم دله درکوي او مال هم دله درکوي خو یو شرط به تیږدي کاکاجي څه شرط دی وی شرط دا دی چې د دې د خدایانو بد به نه وي د شرک رد به نه کوي د دې د خدایانو بد به نه وي او ګوراره نور زه هم تنګ شوی یم د ټول قوم مقابله ډېره زیاته ګرانه ده ټول قوم مخالف دی د حضور پاک مبارک چې دا خبرې واورېدې که نه نو سترګو کې اوښکې وبیندې چې دا زما تره خو زما په شا ولاړو ابو طالب خو ډېر لوی حیثیت و د ده د وجې نه خو زه لږ محفوظ وم لکه چې تره م رانه جوړ بېزاره کېږي نو څه وایي وایي کاکا جي دا مشران دې ټول واورئ دې له نه یم راغلی چې ماله دې خلک ښځې راکړي نه دي پکار مال مې هم نه دی پکار بادشاهي مې هم نه دی پکار دا خو لا ښځه او مال او بادشاهي ده زما دې په هغه ذات قسم یې چې دنیا ته پیغمبر رالېږلی که په دې یو لاس کښې راته نور کېږدي او په دې بله کښې راته سپومې کېږدي خو چې الله راته کوم دین ویلې دی به خامخا بیانو دویمه خبره پکې نشته او کاکا جي خیر دی ته مه خفه کېږه که ته تنګ یې او د دې قوم مقابله ته وایي زه نشم کولی او تا ته تکلیف وي نو خیر دی تا نه نه خفه کېږم پروا نشته دی سترګو کښې اوښکې وګرځې ته روان شو ابو طالب ول اواز وکړه یار واره دلته راشه ستا څه خیال چې زه به تا یوازې پرېږدم د زه د یو دین دی زما او د دوی تا یوازې نه پرېږدم د دې ټولو لاس خلاص چې څه دې خوښې کوه ځه نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دنیا ته راتلل څه د پاره شوي دي د دغه شرکي عقیدې د رد د پاره چې هر څه د الله په اختیار کې دي د بل چا اختیار کې نشته دا نور ټول د اسبابو په درجه کې دي زوی خدای ورکوي بیماری خدای راولي بیماری خدای جوړوي جون خدای ورکوي روغ صحت خدای ورکوي مال خدای ورکوي عزت ته خدای په لاس کې دی دا ښکلې عقیده نبی علیه السلام خوراک لپا ټوله دنیا باندې الحمدلله بل یو جهالت پکې بل څو جواری به کوله خو زموږ ډېر خلک جواری کوي د جواری ګورې څو مختلف قسمونه دي خلک یې کوي نو دا جواری به کوله او د جواری به څه طریقه کوله په بیت الله کې دننه د ابراهیم علیه السلام او د اسماعیل علیه السلام بوتانې جوړ کړي نو هغه بوتانو کې د هغوی غشي ورکړي یو لاس کښې هم غشي و بل کښې هم غشي و په دې غشو به دوی جواری کوله د هغه غشو هغه اوسپنې به نه وې تش ډکې به و لکه خلکو ته یې دا شو کوله چې دا د ابراهیم او د اسماعیل دا جواری د هغوی یو طریقه ده علیهم السلام چې ته په سفر به څوک تلل که نه د منجور هم پکې مزې وې اوس هم د زیارتونو د منجوریانو مزې دي د منجور هم پکې مزې وې نو دې چې په سفر به تلل نو رابلل نو منجور ته به وې ته زما پال وګوره چې زما را سفر د کامیابۍ دی او که دا د ناکامتیا دی لاړ شم او که نه نو منجور به صاحب هغه خپله بټوره وویستله غشي به پکې وو ه بیا وړقول چې بیا وړقول یوه به یې ته راوویسته نو په هغې به یې لیکلي وو نعم او دا کار کوه دا کار دې کېږي او چې هغه غشي به راووت چې په هغې به یې لیکلي وو لا وایي دې کښې تاوان دې دا سفر مه کوه پیسې به ترې منجور واغېشتې هلکه دا ښځه کومه چې دا ښځه به ښېږي او که دا به راله بدی نو هغه منجور له به راله هغه له به پیسې ورکړې نو هغه به وله پال وکتم هلکه دا کار وکړم او که دا ونه کړم نو غشي بیا وړه قونو کښې به پرې لیکلي وو چې امرني ربي خدای مې حکم کړی دی نو دا کار کوم او کوي چې نهاني ربي چې خدای مې منع کوي دا کار نه کوم داسې به یې وکړل لس کسه به یو ځای شو اوښ به یې په بیه واغېشته نو بیا به یې اوښ حلال کړ نو د هغې به یې ایسې د غوښې لکه څنګه چې قربانۍ کښې خلک تقسیم کوي داسې ایسې به یې جوړې کړې نو ځکه اوس خو مونږ ایسې برابر جوړې کړو نو هر یو ته خپل حق ورسېږي ایسې به یې جوړې کړې نو هغه منجور کاکا به یې راوسته غله به یې پیسې ورکړې چې هغه پیسې به یې ورکړې نو هغه ته به یې پال وباسه
ناغه با غشی اولا قول نو چه غشی براود باغی با یو لکلو نو دا چا پنوم رو باسم دا فلانکی پنوم غشی رو واتا باغی یو لکلی دی ویستا یوی سر تداولا اغی سبا پاوا نیم پاوا ابلا بل بی اولا قول دا چا پنوم رو باسم دا فلانکی پنوم نو چه دا فلانکی پنوم با غشی رو باغی با لس لکلو ویتا پک لسی سی اولا ابل بیا رو ویستا دا پلانکی پنوم چی آغی باندی بسی پر لکلو ویتا سادر سانلس تا پکی سم نکی گی دا چواری دا چا با لس غوٹی آولی چا با دوی آولی چا با یا آولا چا با تش سادر و سانل دا سی بلا آولی دا جوانه او دا منجوریانو خوسم مزیدی سیسو پا زیارتونی که منجوریانو تاو کوری سم را غٹ غٹ تی او سم را غٹ غٹ ستو نیری دا سی ستو نا غٹی گی سم دا سی غٹی گی دا خلق ولا سیدونه سوک ولا گډ ولا سوک دلته کې اخ دا خلق اقل نشته جنو چاته اقل ور دلته غریب ګوټ کې مزدوري کې چاري کې چیرته په سلور پنځه میاشتې کال پس غریبا لګي لګي پیسې بچت کی بچت کی بچت کی او چې داسې شپږ وزر روپۍ بچت کی دلته خزه سي چلو کې خزه وای اسړیا ستا دا سر مې دا پیر بابا یا دا کاکا صاحب تور چیلې منلې دي خاله چې خدای جوړ کړی تور چیلې مې منلې ستا د سر هغه مړه کې خوشحاله شي شونډې یو خوا بل خوا ځي راځي او څه ټوله کوي چې ښځه خو زما سره مینه کوي وګورئ زما د سر یې منلې دی داسې خوشحاله چې هغې غریب هم د شپې لاوڼ نه تېرېږي خوشحاله خدای زما د سر چیلې منلې یاره ښځې نو نه زما خو ته ډېره او د ښځې نور پیر بابا ته سیل تړه شوی دی هلته هله شوي دی چې د لاړ به چم چکر به مینځ کې دالو برو ښځې خو صحبا خو د ان دونه تیز مه کرې دی چې قرآن شریف کې الله فرمایي چې عزیز مکن تزول منه الجبال غربت وچرېږي ښه نو تور چیلې راوړه نو غریبه لاړ شي چې اوس ښځې مې د ما د سر منلې دی په دې مسته دي پوهې چې نظر به د الله په نوم کې ولې منښته به د چا په نوم کوو د الله که د الله نه ما سوا د بل چا په نوم دی منښته وکړه دا هم کفر دی منخ تو عبادت تے عبادت با اللہ لکے بغیر اللہ لبنکے خدا رب پنوم با ہاں سواب پیر بابا تم بخلشے کاکا سے تم بخلشے بل تم بخلشے بل تم خو منخ تبا چا پنوم کو دا اللہ صرف دا اللہ پنوم نو دے لار سی پا میلو گردی غریب چا تور کے لیرہ پیدا ہے نو چا تور کے لیرہ پیدا ہے کی نو بس آغا پیر بابا لے لار سی کاکا سے بلا لس پیندل لس ما شمانم سی پا اگسوار کری او سی دا گتی ننے ولی او زدہ یخنے بوسم خو بیام نخو گرمے کے خوالے پی بے گی نو پیر بابا لے لار سی نو چیل تا لار سی نا آغا چیلے تا من جاور والی یا آغا خود آغا شو مشیلے دا آغا شو او آل تا سبنگ نیم انگلیم والی او مالگی مالگی مدان سر روڑی دا آغا زینہ اے بیادل تا پا گسو کے تبا گئی دا حج نار آغا لے دی مالگی ویشی پیر بابا مالگا میرا روڑی دا تا کاکا سے مالگا میرا روڑا تا مدینے منوری کجوری دی او دا زمزم او بدی اما قل خلق کاکا سیف شو پیر بابا دا نیکان خلق تیر شوی دی دا صالحین خلق تیر شوی دی دا اولیاء تیر شوی دا بزرگان دی دا غیل کتاب کے عقیدہ گورا گا سوکا اگوی که دا دمر الوی شخصیت گٹلی دی پسی گٹلی دی دا خدای و دا رسول پا تابداری گٹلی دی دیر دی و سرمین دا و دیر نیکان دی و بزرگان دی دور کاتا نفو کا سباب و توبہ خواب دلتا یو چیلے علال کا تور دے و کسپین دے و کشین دے دلتا علال کا و ثواب کا کاسب توبہ خواب ثوابی پیر بابا توبہ خواب تیک فیدہ من جاور لدی چیلے ورکنو پیر بابا پیسا او من جوړ لدی ورنه کند پیر بابا پیسه من جوړ چلی واغشتا خوشاله شو چې او دې ته نه وام ظالمانم دې ته نه ګول پټه غوند د ودری مالګي ولا ورکی ځا د مدینه منورې کجور کوړ تاوله امارونو دا به زمونږه د نبی دا جواره او دا قصې قسم دا په پیښور کې باز خل دا پالونه مالونه ګول څوک مرغو ولا التناسي دیو دلتند مریض تپوس مې کو دی بالی سار سره تیز روانم یو سلیم خپې تلاس ورواچو یلا کار را غورځې دیو ما قدم می تیزو او دریدم وی او رگا چی وی قسمت تلا ختم قسمت تلا ختم چی وی اصق و غصر آل رال چی خدای دی بی خوبا سوت با دیرا غور زوریم و چی ما و تو کتلا نو غاخون دا غریب گرد وردو دا خی طرف غاق گست تلیو دا گست طرف خی تلیو او شکلیم داس بد نما گوندیو انا سواری شانتیو خراب شکلیو ما و توی زان لقسمت خسام کا نیک بخت دا ما قسمت می الحمدللہ دیر خدی او مرغی و تپرتی وی پال دل گورم مالا پال گول دا قمق الخلق کیلتا اگر کسی دا سی پا کاغذونو کسی پار مولی لکنی چی اگر پار چاکٹ کی گی نو اگر مرغی را خوشی اگر ٹریننگ ورکلی لی پاپا برا کیا گی نو اگر لی پاپا باو گورین تا تبا سوئی
جون دے کا خیر سکے دو والا دے او کور کے سب پریشان ہے خوشتا اس پریشان ہے چا پکور کی نشتا او گس طرف تا کور کی او ببر سر خدا دا آغا خطرناک دا مزا چا گس طرف تا کور کی ببر سر خدا نشتا دا سے پار مولی دی چے پار چا پیٹ رازی او سب پریشان ہے دی خو کا خیر حل بشی او مشکلات بیمار ہے مشتا پکور کے نو چا کور کی بیمار ہے نشتا او تاسو کله زمو دماغ کې مړې شوي نو کوم کور دی چې مړې پکې نه شوي دا پارمولې مارمولې جنګي نو دې غریب نو پیسې وباسي اڅوک هلته بورډ لګولي او سوی ګارنټي کې سات نارینه اولاد ګارنټې سره نارینه اولاد او ګارنټې بیا نارینه اولاد د چا په لاس کې دی قرآن شریف کې الله وایي یهب لمن یشاء اناثا خدای څوک غواړي چاله لونه ورکوي ویهب لمن یشاء الذکور چاله زامن ورکوي او یزوجهم ذکرانا و اناثا چاله هلکان او جنکۍ دواړه ورکوي هلکان ډېر او جنکۍ کم جنکۍ زیاته هلکان کم ویجعل څنګه دی من یشاء عقیما او چانه شن پیدا کړي چې شنډې پیدا کړي چې د ډاکټر او د انجینر پلار بوله بچې ورنکړي دا خدای قرآن نه ته د ځان ورته نه ویمه نو چې خدای فیصله د بچی نه ده کړې نو دا ګارنټۍ والا بچی در کولی شي لیکن خدای ته وګوره عقل نه کار والی ده مارون په خدای یقین ساته په الله یقین ساته دا شیطان دلته د اخوا دې خوا ګډوډ کوي نو ځن کدن کې دا سپیره به درته نیغ ناستي ځن کدن په وخت کې به درته ناستي او دا شبهې به ته رامخکې کوي هلته د العقیده تبه برباد نه کوي نو دقه جواره دا په جاهلیت په زمانه کې دا جواره